سردن پریکو سپا سپا آلو آیا چی دا خیرات کم زیو دارا تم ہو آیا چی غوخو پکے کچنا خبردار چی بلے سے پیڑا رانا کی گورے کنستر کی بدن اوبا سم آو सरदार पगर घर उंगल की बांधन को बटाज लो बजाना सरदार पगर घर उंगल की बांधन को बटाज लो बजाना सरदार पगर घर उस्ताद कैसा بیا تا ته خو ښه پته ده چې هلکان ټول بې روزګاره دي چې کله هلکان په کار شي ستا ټولې روپۍ به تا له راوړم خو تاسې هم مهرباني وکړه کور کې بالکل څه درک نه لګي لږه غوندې سودا رانلاګه بچیا لږه غوندې چیم درته میلاویږي بے روزگارو مفت فرو تاسو چې په دې کور کې ناست یې چېرته کار روزګار پسې وځئ نه دا کار به تاسو له دې کور ته راځي بس بابا خیراتیان شو سبب شکرمبار دې په ذهن کې نه او که نه بابا مونږ چېرته خیرات غوښته دی مو خو ټول عمر له او بند شوی نن مات د خیرات د غوښتو لارې هر طرف ته وینم که وینم خیراتیان مال د سلو لوټ پوره راکه نیمه راکوه د زړه په نیم لوټ څنګه کېږي مال چل نه راځي وی لالا جگونه څنګه تی ډکېږي مال چل نه راځي غرق شي ټولې والا لوټ ته دې چل جوړ کړو چیز ما پا خوب کی غیرت نشتا پختو نشتا انسانیت نشتا حبدردی نشتا زما قوم یو غیرتی قوم دے او زده غیرتی قوم یو غیرتی غیرتی هم دیو با زما مدد کی او خاما خواب ہے کی چی دیو زما مدد نکی نور بای زوک کی اللہ دا زرا خواکا یا ترات لکا دل تگرانی خانا منگ با درزو تا یو مسکال کوا او دا بینگ نرالی منگ تا خیال کوا علاقا تا دا سبتا چیز بینگ نرالم پیرو را دخبر و گلو علاج بکا ما کتا دیچا خدا یلی دا موٹرو او دا ٹکٹرو خواهن کا دا شنو او کنا یرا تاتا به مشین چه در لولما چه دیمه دی برا مرش اور شنوڑا خدا یلی پپری دورو لگا پخو ہر چان پاس لور والا ترا پیچی نہیں تخا پی رہی تخا پی رہی تکوئے کافی تکوئے کافی تکوئے کافی تخا پی رہی تکوئے کافی تکوئے کافی تکوئے کافی بن پیسې ورکړه که دې مخ پېنه لاړې ها ها درکوما ډز ونه کې راکا دا ځه خو چې په شاته ونه ګورې چې چل خو به زه کوم چې یو خیراتي په رڼا ورځې د خلکو جبونه خالي کولی شي نو ستاسو څټونه هم ماتولی شي Thank you.
ته چرته ځې؟ زه خو کور ته ځم. خیر خو دی که نه؟ خیر دی. ای ملګریا، ما ته د لیلا کور وښایه. هغه خو د قادر خان خور ده، هغه مخامخې کور دی. یاره زنده آباد، زنده آباد. لالا د عمران او د لیلا واده مو شو، خو د کاکا جی دولت زمونږ لاس ته رانغی. که عمران خپل جایداد له وارث پیدا کړو خبره ورو ورو ګرانېږي. څه بندوبست یې پکار دی؟ بندوبست مې ورله کړی دی. دا ځل به رانه یو هم نه بچ کېږي. د عمران او د کامران ډېر لږ وخت پاتې دی. انسان مصیبت کی نیو ورس پی داسی تیری گی لکه دا کال او کله چې خوشاله انسان نیو کال پی داسی تیری گی لکه یو ورس. تالا خبرو مزه در کړی دا ډیوټی له بمزی او کنه بزی. لیلا ډیوټی له بزم زکا چې زما ترانسفر بل هسپتال ته شوی دی. زه ځم چې هلته کې چارج واخلم. بار بار نه میلاوی تا ته بدم پته
ہر قربانی تیار مشکلات واقعی ستا سره ډیر ظلم او زیاته شوی دی، خو زه ستا سره دا نه وس کوم چې ستا لیلا هر چرته وي، خو زه به ستا سره ضرور میلاوم. ډاکټر صاحب نه، ته تسلي ساته، زه رښتیا وایم. د نن نه پس به ته په هسپتال کې نه، هلته زما سره اوسې. احسان چرته میر نه کوم. مجنونه داسې مه وایه، ورور څوک احسان نه کوي، او تا ته ما بیا ورور ویلي دي. ستا مدد کول چې دي دا زما فرض. ګوره مجنونه، ستا په امانت وکړه، خیانت نه کېږي. ته داسې کار وکړه، ته دننه آرام وکړه، او زما بال ته په کور کې هم څوک انتظار کوي، زه به کور ته لاړم. نه ته دننه لاړ، ته آرام وکړه، دا دننه لاړ. نن ما په اسپیټال کې یو عجیب قصه واورېدا. عمرانا د څه کیسه دې واورېدا؟ یو مریض رپورټ مې وکتلو، هغه د یو کال نه په زنجیرونو تړلی پروت و، خو هغه لیونی نه و، یو روغ انسان و. د هغه سره دا ظلم چا کړی و؟ عمرانا د هغه سره یوازې ظلم نه، بې وفایي ورسره هم چا کړې ده. لیلا او د هغې دا ثبوت دی. دا څه دی عمرانا؟ دا د چا فرمایش دی؟ فرمایش دا سنبال کېده. اخر هغه دې سو هغه کو هر څوک دی، خو ما ورته دوست ویلي دي، او هغه به دلته زما سره اوسېږي. ښه ته پرېږده دا خبرې، ته کېنا چې زه تا ډر روټې روړ. صحیح ده؟ مجنونه، او مجنونه، لیلا لیلا
چې دا لیونی څوک دی؟ خدای سي په تیږو مې ونولي، خو د خیر درسه تماشه یې وکړه. لیلا وا، دا خو مظلوم دی. لیلا یا لکه ته لا ژوندی یې. لیلا او زه لا ژوندی یم. ماته دا ووایا چې زما لیلا چېرته ده؟ که تا ماته ونه وي نو د قیامت په ورځ به زما لاسي ستا به ګریوان. مظلومه، د لیلا خیال ته زړه مه باسه. نه، ته دروغ وې. هغه داسې نشي کولی، نشي کولی. زه رښتیا ویم، ما زه دروغ درته نه وایم. ویم هغه اوس د ډاکټر عمران ښځه ده، او که په ما دې یقین نه راځي که نو په خپلې سترګو یې وکړه. د ډاکټر عمران سره څنګه سترګې لګي؟ لیلا خو د ډاکټر عمران ښځه ده، هو هغه ماته رور ویلي. زه د ډاکټر سره د سترګې د لګولو قابل نه یم. یا الله، دا ستا زه په کوم امتحان کې واچولم؟ یو خوا لیلا او بل خوا ډاکټر عمران، چې هغه زما سره لیلا ملاوي، دا وینا مخکې مالا مرګ پکار دی. دا ټیک ده چې هغه ستا مهرني وروڼه دي، خو ستا ورسره په جایداد کې پوره پوره حصه ده. تا ته به څنګه انکار کوي؟ عمران وروره، ته زما سره لاړ شه. نن ورسره زه خپل ټول حساب کوم او د خپلې خورې ست یې هم اخلم. عمران وروره، زه نور صبر نشم کولی، تاسو دلته کې د جایداد حساب کتابونه کوئ، او هلته کې نادر خان ستاسو د مرګ بندوبست کړی دی. تا سره افریدي ماما، ما ټول مستاسو د مخ خوړلی دی، ځکه خو مې ته دا لاس کار دی. لږ صبر وکړه، بیا به ځې. تا خو اسیم روان یې کنه، تا خو خپل ښه قدر کوم. اوس ما خپل ښه قدر کړي، نو ته بېندمه خرابه. Hey, man.
سه جواب درکی دا ظلم خطا وکو او دا ټول تا وجل خپل پلارم تا وجل زما پلارم تا وجل دی خبر چې تا به څومره پې ګناهو کې مانن کړي ظالمه مشر خو سړي ته نیغه لار دی خو ته لا څنګه مشر یې چې د جایداد لپاره دی دا خپل ټول ورونه په یو بل مړه کړل وس خو به ښه خوشحالی ځکه چې د دې ټول جایداد یوازې مالک جوړ شو عمرالا بس کا ماں معاف کا نیلا خورے تو ماں معاف کا معافی سمانا نا معافی نہ کیا ماں معاف کی ماں معاف کی زستا سودا ٹور مجرم سے ماں ستا سودا ٹور سے مجرم ہم
सब खेल जानता हूँ मैं हूँ बड़ा खिलाड़ी सुमड़ी में लेके
کے جاؤں اور سب کو میں سکھاؤں کیا چنتا تا چتا چتا چنتا تا تا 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 دنیا جلے بچھاڑی تو میں جلوں اگاڑی سب کھیل جانتا ہوں میں ہوں بڑا کھلاڑی سمڑی میں لے کے جاؤں اور سب کو میں سکھاؤں کیا چنتا تا چتا چتا چنتا تا تا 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 دلتا بتا ستا دی آر فائبر شوا اخروٹ ڈیکو پیوچ او دسر فرنیچر ہر قسم کوالٹی کی خاص رعایت سرا ملاوی نیو سٹار فرنیچر شو روم گڑھئی کلے منگلور سوار خدا تعالیٰ یقین وقت پیالو پوئیو تا زبری کنانا ما دا کسکرو بانگی دا